السلام علیکم، زه فواد بادشاه. نن به زمونږ ټاپک هغه شانتي په کرپټاګرافي کې بیا په سیمیټریک کرپټاګرافي باندې وایي. پریویسلی مونږه بحث وکړو په ډیس باندې، بیا د هغې نه بعد وې 3 ډیس که نه ټریپل ډیس چې شو، او نن به مونږه په ایډوانس انکرپشن سټینډرډ باندې لږ خبرې کوو. اگین ډیر ډیپ او میتھمیټیکل انسټرکشن او یا ډسکرپشن د نو نوزو هغې د ضرورت نشتی. مین انډرسټینډینګ دا دی چې تاسو هم کله په کمپنۍ کې منیجر شوئ او هغې لپاره به تاسو بیا چې ستاسو یا ډیټا بیس یا سافټویر یا کومه ډیټا یې څه نمونه ډیټا ده په هغې به تاسو ځان پوهه کړئ چې د هغې لیبل یې څه دي. نو هغې لپاره به تاسو بیا یو قسم سپیسیفیکلی الګوریدم یا انکرپشن میتھډ چې دی هغه به چوز کوئ او د هغې په تھرو باندې به هغه ډیټا چې ده هغه به سیکیور شي. اوس فار ایگزامپل مخکې چې دغې د ورځم که تاسو خیال وکړئ زموږ سره دلته دی ډیس دی، ټریپل ډیس دی او AES دی، آیډیا دی انټرنیشنل ډیټا انکرپشن الګوریدم دی، بلو فش دی، RC4 5 او 6 زله لګیم دا کول غواړي. نو که تاسو اوس فار ایگزامپل زموږ سره دا سیمیټریک شو او دا بل چې دی زموږ سره asymmetric دی، سوري دا بل دا بلو چې دی ا لګول غواړي، دا به زه خیر برابر کوم الله بلې کې لګیم. زموږ سره دوه قسمه دي که نه، دلته ما لپاره تاسو ویلې وی asymmetric or symmetric or asymmetric. اوس چې تاسو د دې مین مقصد څه دی چې اوس تاسو منیجر یا تاسو ته وایي چې یار زموږ سره د سنسټیټیو انفارمیشن دی هغه موږ بلاک کول غواړي، یا مطلب لاک کول غواړي، کانفیډنشیالټي او اتنټیکیشن، نان ریپیډیشن او انټیګریټي اویلیبیلیټي ټول موږ هغې ته راولو. اوس تاسو یو کس راشي او تاسو ته وایي چې موږ ریسینګ به کوو او زموږ سره د ریس یو ګاډی دی. اوس به تاسو ګورئ چې یاره دا ریسینګ چې دی دا په تر کولو په روډ باندې دی، په مین روډ باندې دی، او که دا په اپ روډ باندې دی، مطلب دا دی چې په غرونو کې دی او که په هر ځای کې دی. د هغې لپاره به تاسو بیا ټایر چې کوم دی ټایر که نه پښتو کې ته موږ ټیرونه وایو، ټایر چې کوم دی هغه به چوز کوئ. تاسو چې اوس کوم اف روډ ګاډي دی هغې لپاره به داسې ټایر نه چوز کوئ چې هغه ټایر مطلب دا دی که ګټې مټې سې وي خو چې پنچر کېږي نه که نه، پنچر چې ورته وایي موږ پښتو کې څه پنچر کېږي نه، چې پنچر کېږي نه پنچر کېږي نه. بیا زموږ سره چې په روډ باندې د هغې لپاره تاسو ټیرونه ګورئ چې ټایر که نه چې هغه لکه سموث دي، دومره ډیف ټایر د ضرورت نه راځي ځکه هغه بیا نورم ویټ او سپیډ باندې پراخه راولي. نو دغه شانتې زموږ سره دا سیمیټریک کرپټاګرافي ده. اوس تاسو په کار کې یو سافټویر دی، نو تاسو بوس وایي او هغه تاسو جاب چې منیجري تاسو غټ نور ډپارټمنټ دی او تاسو ډیټا چې دا هغه سیکیور کوئ، د هغې لپاره به بیا اپروپریټلی میتھډ چې کوم دی سیکیور کرپټاګرافي چې دا هغه به ګورئ، یا به سیمیټریک یا به asymmetric. په هغې سیمیټریک کې دننه بیا ټایرونه دا دي چې کوم ډیس دی، که ټریپل ډیس دی او که AES دی که نه، جدا جدا الګوریدمز دي پکې، او دا الګوریدم چې دي دا بیا تاسو ځان چوز کوئ. او په دې within algorithms کې ګوره زموږ سره DEA دی، دا it's the algorithm used in disk. پوه شوې د DEA چې په دې کې دی، او زموږ سره دلته Rijndael دی. پوه شوې دلته به زما خیال ده یا په سپینش پته نه لګي، په انګلیش کې موږ د Rijndael نه وایو، دا Rijndael دی. Rijndael الګوریدم موږ چې دی هغه موږ په دې کې استعمالو. په دې کې به مخکې نور هم استعمالېدو خو هغه بیا کریک شی او چې دی Rijndael چې دی هغې ورته رادننه کوم. اورې نو دغه شانتې تاسو چې ګاډی یو قص له بوځئ ښه باقاعده به تاسو چې کوئ به یې د هغې مطلب د هغې کې چې کوم فیچرز او اکسسریز چې تاسو ورته ورچوئ ګاډي ته هغه به د هغې ریس په مطابق وي. که هغه افروډ وي نو افروډ سامان به ورته لوډ کوئ، که هغه انروډ وي نو انروډ سامان به ورته لوډ کوئ. دغه شانتې زموږ سره دا الګوریدمز دي. اوس AES چې دی one of the most popular symmetric encryption دی. کله چې هم تاسو symmetric encryption استعمالوئ نو تاسو د ډیټا چې کله انکرپټ کوئ تاسو ته آپشن درکړي چې ډیس باندې کوئ او که په AES باندې کوئ. نو په AES کې زموږ سره دننه دا فاسټر دی او ډېر زیات سیکیور دی. د دې مین وجه هم دا ده چې تاسو مو وایي دا تاسو کله سافټویر ډیټا کله لاک کړه نو هغې تاسو له کی درکړي او کی چې دا بیا ځان سره ږدئ. که ستاسو یاد شي په دې کمپیوټر چې دی په دې کې مخکې اوس پکې هم شته، خیر خو مخکې به ډېر زیات و. بیټ لاکر فل ډیسک انکرپشن چې دی دا به مایکروسافټ والا دی
دا به مطلب چلیدو د ټرسټډ پلیټ فارم ماډل باندې به موږ پریویسلی باس کړو او دا چې دا AES استعمالي الګوریدم او AES په انکرپشن میتھډ استعمالي و د الګوریدم چې راهنډل دی نو دا غي ګوره دلته ما د torteachers.com نه ما دا راغسته دا یو سلایډز تاسو ګورئ دلته خبا قاعده دا اوپن سورسز دی هر یو کس استعمالولای شي او په دې باندې څوک پیسې نه ورکوي اوس دې ډېر ډیټیل د نظم چې جوړ څه شی دی ایډ اراوند کی سیټ اپ پوه شوې تاسو نور بیا مخې ته کرپټاګرافي کې زده کړه کوئ په به ګپ شپ ولګو خو الان سات دومره ډیپ نه ورته د موږ نه کوم زموږ سره بیا چې دی AES چې کوم دی د کی سایز چې دی 128 bits دی او 192 bits او 256 اسی یو اگزامپل در کوم په یو راوند کې اکثر پر سیکنډ چې کنه انکرپشن د دې زما په خیال چې 1 million نواله د 1 billion په منځ کې د کیلکولیشن کیږي پر سیکنډ نو اسی انسان ته ګوره ښه زه بس په تیزه باندې وایم چې 1 2 3 4 5 6 7 8 9 که تاسو دا سیکنډي حساب کوئ کنه د په دې واچ کې نو که چې زه په 20 د رسیدل نه یم 1 سیکنډ بشي که زه په پښتو کې یو 2 3 4 5 شپږ کنه هغه ما به د 20 نه سیوانه شمالولای 20 15 نه سیوانه شمالولای په اردو کې هم د قشان دي انسان دومره څه د کیپابیلیټي نه کنه د کمپیوټر چې دی دا هغه په یو د سیکنډ لاندې په میلیونو پورې کیلکولیشن کوي پوه شوې د قشان دي دا انکرپشن چې دی دا د کیلکولیشن دا بیټس چې کم دي د دې بیټس باندې ورسره بیا غپ لګو دا باغې په ترو باندې دا کیږي او دا US گورنمنٹ چې دی دا بیا اپروو کړی دی د کلاسیفاید ډیټا چې د هغو په کمپیوټر کې کوم پراته وي هغه ټاپ سیکرټ چې هغې باندې دی اپلای کوي نو کله چې هم دا AES بریک شو دا خو انکرپشن میتھډ دی خو په دې کې چې کوم الګوریدم دی نو هغه بیا داسې کار وکړو چې ډېر شي نو کمپنیانې تو بلاش او کسو کا بو فلاش ته کس شی او راهنډیل چې ونه هغه به کې وګټله ډېر شي نورې کمپنیانې ایون IBM دی ټول پروپوز کړی چې موږ الګوریدم موږ برابر خو هغه IBM دی لاست کړی او دی وګټله نو کی آر بټوین 128 to 192 بیټس دي نو زموږ سره بیا بل په د سیمټریک الګوریدم سیمټریک کرپټاګرافي کې زموږ سره چې بیا د انټرنیشنل ډیټا انکرپشن الګوریدم او په دې کې دا چې دی دا به تو علي دا چې کله هم تاسو سافټویر والی او هغه کمپنیانې دا زمانه یې دي چې دا چا د دې اونرشپ سو کلی خدا به علي دا انکرپشن میتھډ چې دی دا به علي تاسو یو سافټویر والی کله که فور ایگزامپل کی پاس شو کنه یو پاسورډ مینیجر دی هغه انکرپشن استعمالي اوس کی پاس موستلی زما خل AES استعمالي خو که AES نه نو اوس کدا انټرنیشنل استعمالو آیډیا چته کوم کنه آیډیا انټرنیشنل ډیټا انکرپشن کې استعمالونه هغه تاسو په پته ولګي چې دا هغه او دا ډیر زیات یو قسم سفیسټیکیټډ دی او ډیر زیات ګران دی چې څوک یې هک یالن ساتو پوښي او بل کامنلی اویلیبل هم خلکو د دومره دی نو هیکر دومره لغانه کوي خو بیا یو ورځ به سره شي دا مطلب دا چې هیک پشي دا وایډلی یوز نه لري ځکه چې دا پیټنټ دی پیټنټ مطلب دا دی چې دی د دې باندې به ته پیسې ورکړې دا الګوریدم چې ته استعمالوې او دا چې دی دا د AES نه سلوور دی د هغې نه سیوا تیز نه دی دا AES ډېر زیات تیز دی تیز مطلب دا چې د سیکنډونو په حساب کې کی تاسو ورکړې هغه 1 ګیګا بایټ ډیټا یې که نه هغه زر زر انلاک شي او دا چې دی بیا هغه لوډینګ کوي ټایم به علي یو به ځي هغه به اټومیټیکلی که لکه یو په نمبر به یو شی ډیکرپټ کوي نو دغه شانتې AES چې دی دا خلک ډېر زیات استعمالوي داسې کله یو فولډر داسې پاسورډ ورکوي او څنګه چې پاسورډ انټر کوي نو هغه ډایرکټ کولاو شي اوس د IDA فور ایگزامپل چې کله پاسورډ انټر کوي بیا ډېر سیټ پر لوډینګ به کوي بیا به راشي پاکستان انټرنیټ دی اوس خو خیر هلته سیوا کېږي پاکستان کې ما خیال چې پاکستان افغانستان سیټ چاینا کې سوا 5G راولي ټیم یې کتل زموږ سره بلو فش دی بلو فش چې دی دا سره دا هم یو سړی و بروس شنیر چې دی د بلو فش الګوریدم کریټر دی او دی چې دی د خلکو له فری ورکړي د تاسو دا زما د الګوریدم چې دی استعمالولی شي د دې کی لینت سپیس چې دی 32 to 448 بیټس دی پوه شوې او دا مینلی یوز کېږي په لینکس سیسټم کې هغې ته ویلی کېږي بی کرپټ ډیس الټرنیټیو دا د ډیس الټرنیټیو دی دا ډیس زموږ سره کوم ځای او دا یو دی زموږ سره ډیس دا دی پوه شوې د هغې الټرنیټیو یې راوختی دی
اوس په ډیس الټرنیټیو باندې بیا زموږ سره راځي RC4 RC5 RC6 ښه په دې RC4 5 او 6 باندې یو شارټ ونه کې ویډیو راغوم ښه دا ویډیو سیوا کېږي